د افغانستان اسلامي امارت رئيس الوزراء ملام محمد اسان خوند زمري چلې رښتمه په تاړو د مبارکۍ په یو پیغام کې ټول اسلامي امت په ځنګړي ډول افغان ولست د دې ورځي مبارکي وایلي او زیاته کړي چې الله تعالی د افغان ولست شلاس او محدود مجاهدینو ته د نړۍ د ډیرو مجهز او پرمختللو په وزنو په مقابل کې بري ور په برخه کړي چې دا د الهي نصرت ښکارا بیلګہ ده مګبېت خپل ټول ځواک او وقدي اسلامي نظام د ټینګو د اصول او سوبات د پیوړتیا د هيواد او خلکو د مادي او مالوي حسین لپاره په کار ووچو د شهیدانو کندو یتیمانو او د شلکلن جهاد د مالولانو ارمانونه پوره کړو پیرام کې راغلي مجاهدین چارواکي او زموږ ټول مؤمن ولوس باید په دې پوښي چې د جهاد لپاره سره زموږ فرض او مکلفیت نه ختميږي او د اسلامي نظام د ټینګښت د هیواد د باداولو او د هیوادوالو د سر مالا ويزات د ساتنې او د تیرو جګړو د زیانونو د جبرانولو مسولیت زموږ پور اوغو پرودې د جهاد په باري لټوب سره زموږ غظيفه او مکلفیت پات نه در رسیدلې مختؤس د اسلاميسم د استحکام د هیواد د ودانولو د هیوادولو د سر مال او عزت د خوندیکولو او د تیرو جګړو د خسارو د جبران مسؤلیت را په غاړه دی د غراس په پیغام کې زیاته شوی افغان ولاس پتش لاس او محدود مجاهدینو د نړی پر مختلو هیوادونو ته پوزي ماته ور کړا شل کلن جهاد د اسلام د تاریخ هغه ویړمن باب دی چې راتلون کی نسونو بطری د پن او ایبرت درسونه زده کوي او د جهاد او مبارزه الهام بطری اخلي په افغانستان کې د امریکایانو شکست په حقیقت کې پر مادیات ایمان او منویات بر لا سیوه اسلامي امارت د زمري چلې رښتما د افغانستان د خپلواکۍ بارياد د اسلامي امارت د بیا زلي واکمنېدو او دغه راز د افغانستان د اشغال پای یادوي